Zranamani Zranamani Denamani Khpala khwa khakri Gulerana پریشان ہے کنا تا خو گلیرانا تا تا دا پریشانا کی دوی ضرورت نشتا مطلب کا تخپل کور تتلل نا غواڑی نمازا تر سو پوری چی زیما تا سوک پا زور نشی بوتلی ای سوکم نا خبر یم خو یرا صف تا دی خبر دا چی چرتا عدیل تر بابا پا مخ کس گڑا وڑا خبر ہونا کی آنو دی کی کولٹا سیدھا خبر ہو کی نو دینا سفر پروزی گولے رانا ستات رستانا خبر نہ دیسا باور نشتا دے ہوئی پتا خود اخبال اولاد نا زیاد خو سوکنوی کنا ما تا لگو گورا څه خبر پټې کنه زمانہ ما دا خبره تر ننه پورې چاته نه ده کړې عدیل او زمانه کا ډېر مخکې شوی و ما ته یاد ده هغه ورځ چې کله هغه زه هغه کور ته بوتلی وم نتا چاہتا دا خبر والے ہونے کڑ گلے رانا صبح میں بھی چاہتا ملاوی دو والا جوابو نا چکل دا مخی نا پتاوی نا دا سوال کبول اس فائدہ نشتا خبر ہم چے دا ڈولو با یو جواب وی صبر او تر اوسه پورې صبر خو کوم خوس خوس نه کیږي ډېر کوشش مې وکړو اوس کیږي نه داسې ښکاري لکه چې صبر خپلو آخرونو سلګو باندې دي سائے خطو والا دے خیو منگی میں خوشا لے کے خوے دغم دریا کے لہو شوی لاری زرانا منی زرانا منی دا گلی رانا پا کراچی کی دا کا واپس مری تلاڑا جی لا دلتا دا اخپل ترور کرا تلی دا خا مون خواوری دلی دی چی عدیلم کراچی تراغلے دے یارا دا اغا خو اس ترورم نا یادیگی ملاوی دولم رانغے تاسو تا چاوئی لی دی جی حقوی پا کراچے کی دی ماریا را تویلو ماما فون کڑیو ماریا ماتا سپیشلی چی غیدوانا واپس راغ للو اس تاسو دا غیدوانا نکاہ کوئی ماریا ٹکوائی ستا خو گلی رانا ډیره خوښوا دا فیصله دې چې کوله د هغې په هکله دې سوچ ونه کړو هغې سره د مشوره ونه کړه سوچ مې هم کړی
او مشوره می هم. آی های دا بی پلار جینه طول استا پر رحم و کرم بانده دا اغا ستا دا فیصله نه اختلاف سنگه کولی شی؟ دا وقت زما موڈ صحیح نده، پلیز سنور خبره کوئی. دا کما فیصله چی تا کرده دا کنا؟ اوز با طول جون پا آغی بانده منداسی پریشانه ای. ماریا زمون خورزه خدا، خدا آغی عادتون دا لرم نکم ندی چی سمرم پی احسانو که هم ربط کونه در کئی. ولی لیلا آی زما بچه، علی راغی عدیل راشا دلتا دا ترور سرکی نا. راشا علی زما بچیا، سنگه؟ ٹکیه متاس سنگه؟ زخو بلکل ٹکیم، بس تاسو خیر خیریت تا پوست پارا پا منده راغلم. تا سنگه لیلا؟ خیم، تا سنگه؟ اوری دلی بیدی جی در اطلو سرا، ماریا پتا دیر الزامونه لگولی دی. او اوست دا هر سپا زن فکس کولو دا پارا، واده که اغی سرا؟ شاید ها اپالا کباب پور کئی. آی های کباب ما باب خو پریگی دا قسم ده. های زما خوزره اس وزیدو کباب شو. آغا سدی چی عجیبا عجیبا خبری چی اورم قسم ده. عدیل دا طول خبری رختیا دی؟ موری پلیز مجاڑے غلیشے سما دلور کورو رانی گی ہر سر بربادی گی سنگا اونا جارم خو عدیل رور بیخی تیار ندی ددی لپارا تت سنگا خبر آئیے موری ماوری دلی دی چی اغا دیواد نے انکار کئی بیا خوز سپا پخپلا باندی زم و راولا مرانا اغی تویم چی دستی واپس راشا داغی دی وقتی دل تک دل دیر ضروری دی ما خبره کړی دا باجی سرا ضروری خدا خو اگر راتلو لپاره تیار نه دا سم مصیبت دی پخز خاون کی هر قسم خبره کیږي د دې دا مطلب خو نه دی چې خلک هر خبره په زړه باندې واخلي کینی دی واخ اغه ته دلته کېدل پکار دی چې هغه دلته وی او دا دل سره ولاړ وی نورور جان به مخپله فیصله بدلولو باندې مجبور شي جی ان شاء الله مور هم داسې بکیږي موری کله نمی در تا چیره پارا ویل دوست رو امڑه پخپلیم چرتا پخوا اسکا او کله نکره پا مور باندیم چه اسکا هر وقت شور سخه برا دا مور دی ولی افته یره لوری را تا او آیا کنا چی سخ برده دا عدیل واده که دو والد ماریه سرا زما مود بخوی سا دا ماما دا دوم را غر جیداد مالک باغا اغا سپیره ماریه جوڑه دو والده موره تاسو خو او بایللا او اغا جازی بطرور اغی اگٹ لتا سنا آو ٹک خبر کہتا پدی خبر خو زم دیر زیادہ خفائم اس خو بتا اغی مور اولور خپی اڈو پزمکا نہ لگی اغوی خو با اس پا ہواگانو کی آلو زی نخری خو مخیم دا اغی دمرا دیرے وی خیر اس دا دی طول خبر کول فائدہ نشتا اس خم طولی تمی ختمی شوی نا نا دم رزر سوک حوصله نبیلی لگ صبر رکا زما سا شک دے سو هم دا چی عدیل ماتا دا دی وادن خوشحال نخ کاری سو ریختیاوی
نو بیا بیا دا رشتہ ونی کیگی هم دا خو زهم قتل غواړم چې تا دنه دنه سکیچړې پخیږي مورې تاسو پلیز زر پتو لګوي کنه چې خرسلی خبره صدا زبا ماریا با دل سره واده ته پرې نګدم خو تاسو هم سو کوي کنه ته بی فکر شه څه کول پکار دي او چې هغه پخپله پرون د تا پسې راغلی و نو تا ته پکار ده چې پرون راغلی وی کنه د هغه سره خدای خبر چې دومره ضد ولې نیولی دی تا دا دل کشاله دوی ماده نه دی مورې که ستاسو دا سوچ وي چې هغه ماله خفګان نه راکول غواړي ما سره اوسېدلو دپاره دوی ماده نه کول غواړي دا غلط سوچ دی هغه په ښه توګه پوهېږي چې ماریا خونتکې جینۍ ښه ملګرې خو جوړېدی شي خو ښه کوربدانه چېرته هم نشي جوړېدی عدیل یو داسې کوربدانه غواړي چې د هغه په معاملو کې هېڅ کار هم نه لري د هغه د کور والا خیال ساتي پوره په ایماندار دی ځکه هغه ما سره په زور په دې رشته کې تړون غواړي خو آخر بچې ته دا سوچ هم وکړه که نه چې د یوازې ښځې ژوند یو سوالیه نښه ترې جوړه شي که هغه څومره هم پاکوي خلک خو به ګوتې اوچتوي که نه نو دا خو د خلکو کشاله ده که نه مورې د هغې ښځې خو نه ښځه بس زه هلته درځمه په تا پسې ته دلته راشه رور جان په خلا که نو هغه به خامخا ومني مورې زه هېڅ کول نه غواړم ما تربا به ته هم ویلي دي چې عدل دویم واده کول غواړي نو هغه کولی شي آخر دا تا څه وکړه بچې ها په خپلو لاسونو باندې خپل کور برباد کو تا پیمانه کیږي بته ته به ډېره ښه پیمانه یې زه دا وایم تا ته ته څه وکړو تا سوکل تعدیل ما موږ دا سوچ کو چې تنا مار یو غندې جنې سره څنګه وا د کول شیغه سره هغه خو سم تیزه خزه ښکاري چالاک او مکاره سم کول شیغه خو اوس او کاغه سره وا د بیا ګور چې تاسو سره سکیږي هر ورځ بلکې هر ورځ نه هر وخت په پتا باندې حکومتونه چلی او په اړه خبره باندې با تا به د ماما نه یروي چې تبا اوسا زه خو په دې نه پوهېږم چې اوس پستا کیږي څه سخته پریشانه یم زه خیر ده ووایه اوس هغه چېرته ده ستا ښځه ګلې رانا چې مخکې به ستا نه مخکې روستو کېدله چېرته لاړه هغه ته اوس دومره په سخت وخت کې اغم د ماریا نه کم نه ده وی به مې که نه ودې لیدله اوس همیشه به مې پویولې خو نه تا زما یو خبره هم واونرېده ونښتې که نه په دې سخته کې څوک په دې روباسي خو اوس زه غواړم نو ستا هېڅ مرسته نه شم کولې خیر زه ګورم چې جذبه ترور کر به ټول ناست وي ګروپ پې جوړ کړی وي او ما ماله به مزغو کې دا خبرې اچوي زما سره شوق نشته چې پرسنل میټرز کې انټرفیر کولو دا صرف ستا لپاره کوم زه اوس ریلیکس شه ته زه ګورم باور وکړه کمال ما خو دا سهار نه ته یادولې او ما وړو ته همدغه ویل چې نن به ګورئ ستاسو ماما به خامخا راځي ولې ظفري ما درته ویلي که نه ووایه ماما ته او هر وخت هم به ستاسو یادوي د بابا نه زیات تاسو یادوي وای زما رورو زما رورو زما رورو دا مینه د اپا ستاسو ماما چې راوړم ستاسو دپاره نه بچې زما لګتا دي دا ستا دپاره دی شاپینګ پې وکړه مننه ماما هله کمال ته دې ساجتو زمونږ خو بس ستا مینه پکار ده ستا احساس پکار دی مونږ دپاره اوس ګوره کمال زما لور به ستا کره درځي ته دې به ډېر خیال ساتي ډېره ساده ده ډېره معصومه ده اپا تاسو فکر مه کوئ دا بالته ډېره خوشحاله وي هغه ماماجي
خپلی انگور لغتا چک کٹ کو وردکو زخم ستاسو خیستشان خوریم تو در طولو ناول او نازبین خوریی دا واخلا چک نرا کوئی مالا هم تاکی دا خا کمال دا ہوایا چی دا نکا نیٹے بکلا کی دی آپا مالا لگ وقت راگا چی سوچ پیو کم بیا بدر تا ہوا ٹک ٹک تا چی سنگ استا خوا خدا خدا آپا اجازت اللہ پا ماجیز سربارا پوریوزم نبا چی ٹک تا اوکے تینکیو اللہ پا مان ماما اللہ پا مان ماما چیک وخایا اے دا زمان چیک تا بولیو ہم دیتا بدتمیزا موری دیتا ہوئی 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 زو بده دی پواده که ندرزم قسم میری بخلی خدا تا معلوم نیم اللہ مور زمان واده که شابا دارا که اسمالا مور زمان دیگه نا ده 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 دین بیزی دی زمان والا اللہ زمان خیست مور بابا وایا بابا زستاسو پتمام صاحب خبر کو مستاسو سرا سوی زدوم رو روز ندل تیم زو واپس مری تازم تتلل غواڑی لال بشی خو ماریا بدزان سر بیائی تو بابا و رانا رانا بنزی هغه تلنه غواړي او زما په خیال کې د هغې پتلو یا پنتلو کې ستا هېڅ دلچسپي نشته بابا زه جذبه پا سره میلاو شوی وم هغه د واده نیټه غواړي بابا تاسو زما خبره خو واورئ وایا زه ماریا سره واده ولې وکم زه نه کوم د هغې سره واده تا سره زما د عزت د رپوټیشن څه پروا شته او که نشته ولې زما په ذلت راپسې شوې دا زما ژوند دی او ما ته د خپل ژوند تېرولو پوره حق دی او که چېرې ستا په ژوند باندې زما څه حق او اختیار نشته دی نو ستا هم زما په هېڅ شي باندې څه حق نشته تا که چېرې ماریا سره واده ونه کړو نو زه به تا د جایداد نه حق کما بابا زه تا ته رښتیا وایم زه به تا د جایداد نه حق کما بابا تاسو هلو هلو ادی څنګه ته څه دې کول خامخا زما په خیالونو کې به ورکې ته ما ته دې فون ولې وکړو ته لا تر اوسه پورې په غوسه کې یې غوسه پرېږده که نه عادل ګوره اوس موږ دواړه خپل نوی ژوند شروع کوو زه غواړم چې موږ په ډېر خوشحالۍ دا شروع کړو ده زما فون ولی کٹ کو زما فون کٹ کو دا تا کچری ماریا سر واده و نکو نزب تا دا جایداد نا حق کما ته سخکاری چې ته دا هر څه زما سره کوې نو په دې باندې به ته وګټې نه تا څه چې م ته کوې که نه الله به تا نه حساب اخلي او زه خبر یم چې ستا سره زما تصویران هم دي د هغې په وجه به تو زما بلیک میل کې هم ماما زه خو خپل کزن سره میلاوې دولت علی بمرانا سره او ده سره زه نه وم خبر چې دی به زما سره دا هر څه وکړي
که ضروری وی نو دا به خبر وا او تا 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 مکوا یار مکوا ادا سی ستا خبر شوی دی کنه کور سرا شوی دی کنه خبره چې کله پوری غواړې نو سیګه درته ستا سره هیڅ حکم زور نشي کولی هیڅ حکم نه او عدیل یاد شوم درته زه راته ښکاري د خپل غلطي احساس درته وشو نه ما صرف دا حل ویل تا ته فون کړی دی چې زه پاکستان پرېږدمه ځم ته د دې ښار نه چېرته هم نشې تللی انفیکټ ته زما سره د نکاح نه بغیر چېرته هم نشې تللی ولې ولې نشم تللی که ته مې سارولی شې نو احسار مې کا عدیل زه زه په ټول خاندان کې بدنامه شم ته څنګه کولی شې داسې ما سره شټ اپ کمقل چرته د بل چا نه جوړ کا عدیل ته داسې نشې کولی زما سره زه به داسې کوم خو د هغې وجه دا ده چې زه ستا سره واده نه کول غواړم او خو زما د کور دروازې عمر لس تاله پاره کولاوې دي چې کله دې زړه غواړي نو راتلی شې عدیل ته زما انسلټ کې به دې هر څه ویلو ایډیټ بای عدیل مور مورې مورې پاسا مورې زما خبره واوره څه چل شوی دی څه شوی دی څله دې غوبل رخ کړی دی په دې نیمه شپه باندې عدیل تلی دی هغه ما ته ویلي چې هغه ما سره واده نه کوي او هغه لاړو د دې ځینا څه مطلب دی کمال به داسې کېدو ته چېرته پرې نه دي مورې ماما خو به د هغه په ځای سه نه کوي که نه د نکاح په پیپر باندې عدیل لاړو الا چېرته به ځي کوم ځای پورې به منډه وهي د هغې واګې خو د کمال په لاس کې دي او دا مه هېروه چې هغه د پلار په پیسو باندې مست ګرځي د هغې په خپل لاس کې خو هېڅ هم نشته او بیا پریشانه کېږه ما زه اوس کمال ته فون کوم پته به یې ولګي او تاسو زر فون وکړئ او دا واده کېدل په کار دی په څه طریقې هم تاسو دا واده وکړئ ګینې گینی در آنا دا مخی با ملامت شو مولیلا با ما پوره ٹوکی کئی دا سی نشی کئی دیسا ما سرا پا فون خبر کول با غورا نوی ستا سی پو کم چه سهر با داغی کور تلانا شو چه مخامخ کینو خبر اوکو اغا با دیرا غورا وی تا سو خبر اوکی فونی بن کزا ما پا مخ باندی و ما تیوی چیز با تا سروادا نو کوم ازم ازو شکل کتلی دا اخبل ها چی فکر مکوا ستا مورشتا دی هر سب سنبال کی زما لورې د به خودو پاتې نه کړه آخر مونږ داسې څه خبره وکړه څه غلطي ده زمونږه چې مونږ ته دومره غټه سزا میلاوه شوه الله ما خو خپل د وړو نه زیات ګڼلی و نه نه پورې تا او ماریا هم دا خبره کوله چې د ماریا او د عدیل یو بل خوښتي ما هم دغه ګڼله خو زه په خپله هم نه پوهېږم چې په اصل کې به عمله څه ده الله ته د معاملو پسې نښتې هلته د جینۍ په جړا جړا بدل شو نه ابا زه به د ماریا سره خبره کوم که چېرې عدیل د هغې نه تښتي نو هغه مری ته څه دپاره تلې وه زما لور معصومه ده د عدیل په خبرو کې راغله په خبرو کې راغله د دې دا مطلب دی چې عدیل هغه بې وقوفه جوړوله ما ته هم څه داسې ښکاري خاخه ته غلی کېنه زمونږ په معامله کې خبره مه کوه کمال عدیل ته فون وکړه او روغ غواړی واپس نه اپا زه به اول د ماریا نه کنفرم کوم چې اصل معامله څه ده اصل معامله دغه ده کمال چې عدیل ستا زوی دی بیا ما ته ووایا چې هغه زمونږ د بې وسۍ او د عزت سره ولې داسې لوبه کوي د څه شي سزا راکوي مونږ له ښه ده پلیز تاسو جړه خو بنده کړئ که نه څنګه ونه جړم زما لور
دا واخله خوږی ستاد چې نن هم ناصر زما خبرې شوی وې. زمانه خفه وه. ولې خفه ولې وستاسونه؟ د هغې دا خیال دی چې موږ د هغې خور د هغې نه وتروړله. همنا لا کمقله ده. هغه نه ده خبر چې دا وخت ستاسو په کور کې اوسېدل څومره مهم دي. او رښتیا ووایم، ما ته ډېره حوصله ملاو شوه. مننه، تاسو زما ډېره مرسته وکړله. السلام علیکم. وعلیکم سلام. دا دې څه راوړل؟ دا هغه فروټ دي. مور چېرته ده؟ مونځ کوي هغه. نن تاسو په راتلو کې ناوخته نه کوه شروره؟ او هغه یو ملګري سره ملاوېدم نو ځکه ناوخته شو. ته ټیک یې؟ او زه ټیک یم. نو بیا کمزورې ولې ښکارې؟ ډوډۍ په سمه توګه خوري ده یا بیا څه پریشانی په سر باندې اخیستې ده؟ دا دواړه خبرې دي. نه خو دا سمه روټۍ خوري او پریشانه کېدل هم نه پرېږدي. ته یې پوهه کا. څومره بده خبره ده رانا. کوشش خو ډېر کوم چې هر څه هېر کړم، خو هړو هېرولی نه شم. خو هېرول خو غواړي کنه ګلې رانا؟ ته به خپل تېر وختونه به هېروې او راتلونکي وختونو دپاره به سوچ کوې. ماشاءالله څومره ښکلی سبق وایې ته، څومره قابله یې، څومره محنت کوې ته. خو د محنت سره سره په ځان باور هم پکار دی. جی زه فرش کېږم نه راځم. نن به دواړه یو ځای روټۍ خورو. نه زما خوا ته نه کېږي. زما دپاره به لږ وخورې. ټیک ده. دا څه سوچ کې منیرا؟ ډېره غلطي شوې ده زمانه. زمونږ هو ستاسو هیڅ جوړ نه و. رانا او عدیل د ډېرو ورځو پورې د یو بل سره نه شو پاتې کېدی. دا سوچ ولې ونه کړو ما؟ هر څه به ټیک شي. او هسې هم د ماریا سره نکاح نه مخکې عدیل دیز نه لاړو. هغه به چرته هم ماریا دپاره ونه منی. کمال به په زلمی زوی باندې چرته هم سختی ونه کړي، په خاص توګه چې د هغه پخپله د رانا دپاره زړه خوږیږي. زه خو په هېڅ باندې هم نه پوهېږم، خو اوس هم رانا د دې رشتې ساتلو دپاره تیاره نه ده. د هغې په زړه کې عدیل دپاره خیری راغلی دی. منیرا، په خزو خاون کې داسې جګړه کیږي، خما ته دا وایه چې رانا واپس کله راځي. اوس خو لانا وایي چې امتحانونه پورې به وملته یم. ما هم هغه رونه غوښته چې زه امتحانونه خو په آرام باندې ورکي. چې ته کله هم رانا سره ملاو شي نو په دې خبره به یې پوهه کړي. ښځې له پکار ده چې په خپل کور توجه ورکړي. وسله وړه ده که نه؟ رانا د زمانې د لوړو جوارونه نه ده خبر. وس زمنګ دا فرض چې موږ ها په دې خبرو پوه کو. جی هلو ګلاب، خبرې کوم جی. هلو عدیل، خبرې کوم. عدیل صاحب تاسو؟ تاسو کوم ځای؟ عدیل صاحب، عدیل صاحب تاسو ته پته ده مشر تر ډیره غوسه کوي او مشر صاحب ته ډیره خبرې اوري او مشر صاحب په چپ خوله باندې اوري. مشر تور ته وینا وکړه چې د ماریا واده وکړي، زما په تمه دې نه کینی. نه صاحب نه، عادل صاحب زه څنګه داسې ویلی شم؟ مشر تور چې لګنه خو به ما مړ کی بیا. ها خیر، ګلې رانه چلته ده څه کوي ټوله ورځ؟ آغا آغا خو بیبی خو د ترور کړه ده. د ترور کړه؟ جی بابا غره نه وسته.
نه هغه خو به اوس هلته اوسېږي د ډېرې ورځو پورې. ولې عادل چې به هغو سبق وایي که نه د هغې امتحان کېدو وله دی اوس بیجي سره مې خبرې وکړه د هغوی طبیعت ټیک نه دی جی هغوی په کمر کې آرام کوي د منیرا تندار سره مې خبرې وکړه او تادی کو زه په تمه یم اوس به تواز کوم جی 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 عادل صاحب خبر ہو گئی مننا ہلو سنگئی بچی ٹھیک ہے ماں گلرانا چرتا دا خبر نہیں مسر اکڑی سا خبر ہے دا بچی پا دمرا غصہ کی ولی ای تاسو ہر سا ٹک خودی کنا یہ سب ٹک نہ دی نشتا کنا خبا کور کی تلی دا کمزش داغی زڑا لگی دا غی دا ترور کور دی آغا زو پا خط ہوگا خبر یم چی آغا دا چا کور دی او گولی رانال تکی ولی زی دا سی خبری مکاو بچی بی دا غلا من خو زما دولت دی کنا آغا دا سی ما داغدار کوا آغا دستی کور تا را غواری پا دی وقت خدا خز او بوایم آغی تا جی هم دا بخوی دا طول دا پارا آخر بچے تو دا سوچ ہو مگا کنا چی دا یوازی خزی جن یو سوالیا نخطی جوڑا شی کاغا سم رہا ہم پاکوی خلق خوبا گوتی اچھا توی کنا ترا بابا زا تاسو دا سویل غوڑم جی بچے ضرور ہوا یا زه غواړم چې زه چرته جاب سټارټ کما ته څه جاب کول غواړې بچې که د څه خبرې کمې وي نو ووایه راته نه نه د هېڅ شیز کمی نشته دی زه دې نه هم خبر یم چې اوس زما په لاس کې ډیګري نشته دی بس زه په کور کې اوزګاره نشم کېناستې نو که چېرته زه ستاسو په آفس کې زما په آفس کې او که تاسو ته څه اعتراض نه وي نو نه نه بچې ما ته به ولې اعتراض وي نو څه اعتراض نشته تاسو ته زه جاب کولی شم او او ولې نه مننه تره بابا ویلکم بچې فون کو ما ما ته پتا دا رانا ته دی فون کو ما رانا سره خبرې کړې وی ها او وی عدیل روډ د ملک نه بهر ته تللی دی ها څه خبره ده ها پریشان یې نه خپل حال دې کتلی دی څه شوي دي تالا څه شوي دي په ما ټیک خو یم زه رانا سره ډېره مینه کې هغې ته دې چېرته ویلي ولې نه دي هلو رانا څنګه یې بالکل خیما تاسو له یو بریکینګ نیوز در کوم آو آو پلیز پلیز وایا ما جاب کول شروع کړل پتر بابا په آفس کې یرا وا
دا خو رښتیا ډېر غټ زیری دی، خو اوس به مالا ټریټ راکې رانا. خامخا جوړېږي، سبا به تاسو ما د آفس نه پک کوي، موږ به چېرته ښه ځای ته لاړ شو او چای به وڅښو. رانا چای به در باندې زڅکم. ولې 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 تاسو به را باندې ولې څښئ؟ هغه هغه دې دپاره ګوره چې ته به اوس پیسې ګټل شروع کړې، مطلب ته رانا اسې ځان خلاصوې، تا نه به ډوډۍ خورم. ځه ښه، زه سبا به ملاو شو. د الله پامان. د الله پامان. د الله پامان. سویل در ترانا خوشحاله و ډیره. دومره خوشحاله و دومره خوشحاله و چې څه ویم درته. ښه، د ماشومانو په شان چې کله هغه خوشحاله وي که نه، ډیر سکون ملاویږي ماته، ډیر خوشحاله شم. او چې تا خوشحاله ووینم زم بیا خوشحاله یم. چای یخه شوې ده، زه ګرموم بیا راځم. باجی داس، تاسو خو یې چې زه به خپلې پو باندې ودرېږم او تا مور به د دې ځینه بوزم. تاسو خو خپله تر بابا سره جواب وکړو. هر څه داسې په آسانۍ نه ملاویږي، په هر څه کې څه وخت لګي. ما چې تا سره کم لفظ کړی دی هغه به زه پوره کوم. بس زه غواړم چې تر بابا له څه قسم ټینشن ورنه کړم، چې څه هم کومه د هغې په اجازت باندې کومه. ښځه پرېږدې، ډېر ناوخته شو، راځئ چې ویده شو. ته ځه، زه درځم. سبا به راتلو کې پما ناوخته شي، زه به اشر رور سره ملاویدو لزمه. خزه سید ازر راشي، زه ستاسو ویټ کوم. هلو سلام دی، ډېر انجوای به کوې؟ هاو همداسې څه دي. تیاره شه، واپس راغلی یم. زه دې ویلو دپاره دې کال کړی دی؟ نه، نو تاته څه ښکاري؟ آی لو یو ویل دپاره فون کوم. عدیل، زه تا سره هیڅ باس نه کال غواړم، او مونږ بیا خبرې نه کوو، نو دا به ښه وي. خبرې خو به تو کوې. عدیل، ما خپل ژوند نه ستا چپټر ختم کړی دی. څه چې وشو هغه وشو. زه تیر شوی وخت یادول هم نه غواړم. څه داسې نه شي کېدی چې تاسو هم هر څه هېر کوي؟ بس کوه. سمودې له بهر څه لاړم، تا خو زمانه د خپل ژوند یو چپټر جوړ کړو. زه په دې وخت سباس کې پرېوتل نه غواړم. بس نه کوم، زه خبره کوم. الله پامان. هغه پاکستان ته راغلی دی، ډېرې دړکې راکوي، او زه خبر یم چې هغه څه وایي هغه کوي. هغه صرف ما یوه جینۍ نه خپل ملکیت ګڼي. داسې څنګه کولی شي؟ هغه هغه آخر خپل ځان ګڼي. سر پرېږد چې راشي، زه ور سره په خپله خبره کوم. هلو عدیل، کمال خبرې کوم، سبا پیسې دلیږم چې کار وشي. زړه نامنی، زړه نامنی.